پیشو او ویزه. یو وخت یوه پیشو او یوه ویزه په یوه شنه او ارامه کلي کې ملګري ول. که څه هم پیشو ته غوښه خوښېده او ویزې ته واښه، خو بیا هم د دوی ملګرتیا ډېره کلکه وه. هره ورځ به دواړه یو ځای ګرځېدل او خبرې به یې کولې او ګپ شپ به یې لګول. یو مازدیګر کله چې ویزه د ځنګل څنګ ته واښه خوړل، ناڅاپه یو لیوه ولید چې د دوی په لور روان و. ویزه ډېره ووېرېدل. ای ملګري پیشو، اوس څه وکړم؟ لیوه به ما وخوري. پیشو ورته په اطمینان سره وویل، فکر مه کوه، یوه چاره به وکړو. کله چې ماښام شو او لیوه رانږدې شو، پیشو یوې لوړې ونې ته وخته. هلته یې ډېرې وېروونکي اوازونه وکړل، داسې لکه یو ښکارچي یا درنده ژبې چې وي. په همدې وخت کې وزې هم لاندې خپلو پښو ته پښې ټکولې، داسې لکه د غټو څاروو ډله چې وي. لیوه حیران شو، شاته یې وکتل او په ویره یې وویل، دا څه بلا ده، ښایي دا ځای خوندي نه وي. نو هغه ژر له ځایه وتښتېد. ویزه له خوښۍ نه ټوپونه وهل او د پیشو مننه یې وکړه. ته زما رښتینی ملګری یې، که ته نه وای زه به نن ژوندی نه وم. کله چې د کلي خلکو دا کیسه واورېده، ټول حیران شول چې څنګه یوه کوچنۍ پیشو او یوه بېوسه ویزه کولی شول یو خطرناک لیوه وتښتوي. او له هماغه ورځې وروسته د دوی ملګرتیا لا هم پیاوړې شوه.